مسلمانان چې د مکی مدینې منورې نه تل نظر کسانو او کافر چې کوم د مکی نه راغلی و درې زرو. کافر ټول مسلح و وسله ورسره زیاته و. ما تېره جمعه درته ویلو چې د ابو سفیان د تجارتي قافلې څومره ګټه و هغې ټوله دې جنګ تېستې وه. مسلمانانو سره صرف دو اسونه و، یو اس یو صحابي سره او بل اس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره. مدینه شریفې نه زر قسان اوتل. احد ته چې نږدې شو نو عبدالله ابن ابی چې کوم د منافقانو سردار دی په ژبه خو د اسلام اسلام کول په ژبه ځان د نبی علیه السلام مرګري حسابه او د زړه نه کافر و، ام ورسره ووته ځکه ظاهر کې خو به ځان ته مسلمان وې. چې احد ته نږدې شو نو عبدالله ابن ابی وی چې زه خو دې جنګ کې شرکت نه کوم، زه خو واپس ځم. نو درې سوه منافقین ورسره واپس شو. وی زما مشوره چا ونه منله، ما وی چې جنګ لبار نو وځو دې مدینه کې پاتې کیږو، د مکې دا کافر به یا تنګ شي واپس به ځي، که په کلي راوختل نو بیا به ورسره زمونږ بچیم جنګو کې پکاڼو به ولي او زمونږ ښځې به هم پکاڼو ولي. نو زما ریچ او نه منله، لهذا زه ځان نه وجلم. نو د درېو سوو منافقینو سره عبدالله ابن ابی واپس شو، اووه سوه مسلمانان پاتې شو. په دې اووه سوو کې یو دوه قوم و، یو ته بنو حارثه وې، یو ته بنو سلمه وې. اغیم چې دا عبدالله ابن ابی دا درې سوه واپس کېدل او دې ته وکتل، لږې غوندې د هغویم زړه کې میلان پیدا شو چې مونږ هم ځو، خو الله زړونه کلک کړل. بعضې مسلمانانو ورته ووی چې تاسو څه کوئ، هغوی خو د دې خو منافقان دي، مونږ ته پته ده چې د زړه نه هغوی نبی علیه السلام نه دی منلی، صرف په خولې اسلام اسلام کوي، او تاسو خو مسلمانان یې. اذ همت طائفتان منکم، قرآن شریف کے اللہ فرمائی ان تفشلا واللہ ولیہما وعلی اللہ فلیتوکل المتوکلون. اللہ وی تاسو کی دو ڈلے وی منکم چی اغم مسلمانان منافقان اغیم لگی خپی و خوی دے دا خدری زر لخ کر دے او من خوڑیر لگیو، لیکن اللہ وی والله ولیهما دا غا منافقانو سره د خدای مدد نو، هغه لړل مدینه ته واپس، دی دوو ډلو سره د خدای مدد و نو دی واپس شو. مسلمانانو وی تاسو ولې ځئ؟ وی زه بس نه ځو. دی واپس شو او الله وی وعلی الله فلیتوکل المتوکلون، چې کم کسان مسلمانانی د زړه نه هغوی له پکار دی چې په الله بروسه کوي. نو وسو مسلمانان دی او درې زره کافران دی، او تیره جمعه مې د جنگ تفصیل درته و چې ښه مضبوط جنګ وشو او ظاهر کې خدای مسلمانانو له ګټه ورکړه. نو چې هغه کوم په غونډې نبی علیه السلام کسان کېنولي و، پنځوس کسان، هغې لږ اختلاف شروع کړو، د هغې د وجې نه بیا د مسلمانانو باندې د کافرانو حمله شوه، د خالد ابن ولید ناګهانی نو یا کسان صحابه پکې شهیدان. الله لومبه مدد دا د مسلمان کړلې، لومبه کامیابی خدای مسلمان له ورکړه. په دې مدینه منوره کې یو سړی و، ابو عامر به ورته وي، د خولې نه ډېر پوستو او ډیر زیات عبادت گزارو. نو خلکو په ابو عامر راهب مشهور کړي چې ډیر عبادت کوي. نو چې حضور پاک مدینه شریفه تراغه نو دې ټینګېدې نه شو، نو لاړ د مدینه نه مدینه ته وتښتې. وې د مسلمانانو دا زور نشم لیدې.
نو ال تبه د مکی خلق د مسلمانانو خلاف روچتول، نو په احد کې دی را جنگ قلب احد کې، نو د کافر او تیوی ادھرے گیا زدرے او چل کم زور مخ کی کیگم، نو پا دے انسوارو کے اوس زما قبیلہ دا زما قوم دے، او زما دیر لوی قدر بکو عزت پہ کو اگویل از اعلان ورکم، نو دے نبی علیہ السلام نو دوی دلے جدا کم دا خپل قوم دے دلے جدا کم لگ بدا تفاتش اگیو دیر اخد، نو جدی سنگراغی و میدان کے ادھرے آوازو کدے خپل قوم تا وے اے زما قوم دا مدینی اوس ما پی جنے زا بو عامر ما تاسو کرا ترا ہیبو آئے او لویا ڈالا میں دا مکین روستے دا او چی زما سوکم مرگری وی زما دا قوم وی زما سر تعلقی اگلی میرا بانیو کنے دے جنگ ندے لاسو باسی او دی زی زا بو عامر ما اگی و توی او من دی پی جنو تا ابو عامر راہب نے ابو عامر فاسق ہے من دی خپے جنو شیطانا لالیو تختی دی مکیتا اس دی زمان خلاف لخکر راوستا اس من دی پیغمبر علیہ السلام نے جدا کے ادھرے گا کہ من دی پکو تو راگ لیچے برابر دی لار دا مکی کافر تواپس شو وی خودون کلکتی دا نبی علیہ السلام دا مرگری چی دا ما خو پکی یو قسم خبر او نمانلا او بیا اولٹے زبی دا تکلم وی کنزلم یا رضا چی مکی تا تلیم دا مدینی خلق بدل شوی دا رسوا کا خود پاک جنگ کی چی کم کارنامی صحابے کرام اکڑی دا غی مثال نشتا حضرت حنزلہ دا دزوی دا ادھے ابو عامر زوے دے حضرت حنزلہ پلارے کافر دے او زوے مسلمان دے مشہور تاسو پدے نظمونو کیم دا حنزلہ رضی اللہ عنہ واقعہ اورے حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ شہید شو پدے جنگ جکل شہید شو نو نبی علیہ السلام مبارک صحابہ تا اوے چھے ما خو فرشتیو لی دے ادھے حنزلہ لے غسل ورکو دے علم باو او دا سر نے او بس آسی تا سورت دے بی بی لتا پوسو کے سو جدا نور شیدان فرشتے نلم بیو دیا علم با سرنے و بس آسی صحابہ لالن دے بی بی و جمیلہ نمیو او دا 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 منافق عبداللہ ابن عبی خوروا دے بی بی دا مسلمان دا اغین تا پوسو کو وی نبی علیہ السلام ہوئی چی حنزلہ نوری و تعالو نوی چی دا لفرشتو غسل ورکلی دی سر نو بساسی وی دا تا پوستو که چی دا دا سحالتو که دی جنگ لراتا وی دا دا سحالتو که دی جنگ لراتا سن آشنا کاری کلی دی که ندی کلی یرا وی نور حالت صفوی نیم خبر خو پا دا غشپ دا دا خپل ات کورانه چی کم دا خد خاون تا قاضی اغی پورکللا او بیا جنگ لپ نیغ روان شو یروی چی غسل کوما نو پا دیر دیر لوی وقت اولی نبی علیہ السلام با دا کافر پا میانس کی ولاری او زبا لام بما نو غسل ندی کرے او پا لوی جنابت کے میدان تا در غلی دے دارا تا پتا دا حضور پاک پہ اگو رہے وی اللہ تعالیٰ والا دا مرگ نپس یو شرافت و عزت ورکا او فرشتو والا غسل ورکا دا دیو جلد دا دل لقب دے غسیل الملائکہ اغا حنزلہ چی فرشتو لم بولے دے نبی علیہ السلام زرے اتورا وا تورے لاس کیو چتک لا وی من یأخذ هذا السیف بحقه وی دا تورا با سوق پلاس کی والی خوچے دے تورے حق ادا کی دا جنگ شروع کے دو نمخ کے صحابہ طولو لا سنو چتکلن یوی سیب مال راکا بلوی مال راکا خوچی چاب لا سنو چتکلن نبی علیہ السلام بلا سر واپس رستو کو لا سے واپس کو صحابہ دا اللہ رسول اولی وی دا سے سرے غوالم چی دا دی توری حق ادا کی حضرت ابو دجانہ رضی اللہ عنہ را مخ کے شو وی دا اللہ رسول دا توری حق سدے وی دا توری حق دا دے چی اغی پوری با دے جنگی گی چی دے پک بلے کافر مڈے کی مسلمان تے انہ لگی مسلمان پہ مڈنے کی او کافر پہ مڈ کی او انہ تختی مسلمان با پہ نوجنی کافر با پہ وجنی او چی انہ تختی شانہ کی دا را دی توری حق دے وی دا اللہ رسول مالے راکا
او دعا مراته وقع اغا ترى بود جان رضي الله عنه لنبي كريم صلى الله عليه وسلم وقرا او دعاء وتوقع الله ترى دم ددوك نو الله دعاء قبول اكلا دي چه کلپا میدان جنگ کی روان دی اغا تورا و سردا دا حضور پاک مبارک تورا دا نو دلا مٹے والے دا دا بدماشیب تللے کن دا لا سونے والو خپی نزدی نزدی کے خودے او سینو دا سٹی اچت کریو نبی علیہ السلام چی وطو قتل مسکے شو وی دا چال دا خدای ریر بدی شی دا دا کبر چال دے دا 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 کبر چال دا دا خدای ریر بدی شی خو پا دی موقع دا خدای خوخ دے پا دی موقع کسوک دا سی چال کئی ولی کافر باندی خپل رو بچے او کافر تا خپل طاقت خی نو پا دی موقع دا چال جائز دے او دا دی موقع نا بغیر دا دا کبر تل دا خدای ریر بدی شی لالا و غطور الاس کے واقشتا دا دنیا کافرانی پی مردار قلل لیکن شے نکلا کافر ہوتا مخ پا مخ او جنگی دا خدای ولی شہادت ورکا حضرت عمر ابن الجموح رضی اللہ تعالی عنہ یو بل صحابی دی پخ پا گوڑ دے گوڑ بچو تا وی زمزم جہاد لا بچو تی بابا تا ہو پخ پا گوڑے تو ہو معذورے تا جہاد لا نشت لے دے راغے پلاز بچی را دوے نا بچو دا زم او چی معذورے منو جمدے برانشم مل بشم شید بشم کر جنت تب ضرور رسم نو بچی ارال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے شکایت ہو کے وی سیب زمون بابا دے عمرو ابن الجموح او پخ پک گوٹ دے تا تا پتر دے گر دے دوم غریب ندے او دا جہاد شوقی دے منسوک وی مالے راولے وی تا سو امہ منے کرے کزی میں منے کرے لیکن دتا حضور پاک او فرمائل وی عمر وی تانا دا جہاد فریضہ ساقتا دا تب معذورے کتا ندے تا خدین نیسی مزا دتے وی مزا بچو دے وی کزی منے کوئے ما اگوی دا اللہ رسول شوق میں دے اما پریدہ زماز لکی گی دا زم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متے دیر خدا خدای خو معذور کرے کہ ندے تا باندی گناہ نشتا خو کزی نو ذرہ تے مزا خدا خو خدا وی زم دیرار میدان جنگ کے او میدان جنگ کے چکل جنگے دا حضرت سعد رضی اللہ عنہ وی وی ماتو یا سعدو کیفا حال دی سنگ دے وی ماتو چی حال خد خدای دے پاکی خیر واچے دا ناگہانی حملہ چی خالد ابن ولی دوکڑا سوک یو خو تختی دا سوک بلخو حالت گڑ وڑ دے وی ماتو وی چی سعدا انی لأجیدو ریح الجنتی دون احد زما دی قسم پا خدایوی که دا احد پا خواکی دا جنت خوشبوئی محسوسو دا دا جنت خوشبوئی دا احد پا دی خواکی محسوسو خوشبوئی او یو ورمخ کشو او شید شو چه شید شو بیا چه کلا شہداء نبی علیہ السلام می دفن که دلتا دا احد پا میدان که دا دا خدایوی دا خدا اقبل خاون دا مدینه مقبری تورا نو دے دادے لاش اوچت کو پا اوخ باندے با اوخا باندے لاش والا کے خواب نو چی اوخ شلل مدینے تنتلا اوخ شلی ندی چی مخ والا حد تکی و حد تزی او چی مخ والا مدینے تکی اوخا وحی اوخا ندی رال النبی علیہ السلام تے شکیتو کو وی سیبقا عمر ابن الجموح لاشم پا اوخا چولے دے اوخا مدینے تنتلا و حد تواپس دی وی خدی راوالا خدای والا را وستا ویستا دی خاون سا دعا خو نو کرے وی کرے وا وی سی ویلو وی دا چکل راتن وی دا دعا اقلا اللہم انی اسألوک شہادتا خدایا دستان شہادت خوا اللہم ارزقنی شہادتا خدای مالا شہادت راکے ولا تردنی الی اہلی خدای ما خپل کلی تبیا واپس مکے نوی خدا والا دعا قبول کرے لکن اولی اقبل کری دوا پزورے ان دلتے دفن کے اگا میدان کے دفن کر حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کلچ جنگ خطیس شو گرم شو دیوشتون کے
د غشي د لیندې د وشتون کې ډېر د وشتو ډېر انتهایی مهارت لرم او جهاد کلوم بی غشی دیشتی دی یو موقع که در تچاوی تا لرمون سم ندر دی سم من نکه وی خندل وی ما تا نمانده چل خواه وی دا اغا کسی ما که دا خدای پلار کلوم بی غشی میشتی دی او وی دا اغا کسی ما که دا نبی علیه السلام سر با پسپرون و پا جهادون و گردیدو دوڑه بناوا خوراک بنو نوی دا کیکر پانه بم خوڑه نو یو دسمات بم نکی دا لکه چه اغی که لندوالی نی نو او دسمات بم لکه دا اوخ او یا دا گڑو دا چیلو دا پچو پشانتی او دسمات بنانه نواتی دا داس جن من تیر کرده دی و سوی تاسو ما تا دا مانده چل خواهی که تا لمن ندر دی افسوس دیده وی نو دا دجو دا ویشتو مهارت لرا چه پلارا بسوط لل نو نبی علیه السلام باغتا وی دا غشی دا تولی دا تکرتا که دی دیخه ویشتل کولیشی نو دبا لیندر اخطا داس زور بیور که لیندیلا لینده چه سونه تیز را کاغی نو آقام رقش دیر تیز دی دو دری لینده ما تکڑی یو دیر یو بل صحابی دی نو حضور پاک بدا لاس مبارک پا دی تندی دل تکی خواد بچه با غشی ویشتی داس بیور تکا تل چه دا غشی پا کافر لگی کرنے لگی نو دیو تاوی دا اللہ رسولا نما شاعتا ادرگ نظر اخوا کے مو درے زکا چی زدی دے نغشی ولم نو دشمن مولی چو ڈس دکم دے نکی گی نو دشمن پاگا دے ڈس کئی کن زغشی ولم دشمن مولی نو اسے نا تو نا لگے شاہ تاو درے گا نو کغش رازی زبا لگم خود تخو بچکے گی کن نو چی زبا دے شوق سر غشی ویشتا نو حضور پاک بول آواز ورکا ارمی یا سعدو فداک ابی و امی اے سعدہ اولا نما مورو پلارستان قربا دا دو صحابون نبی علیہ السلام پل مور پلار قربان کریم نکہ او صلی چاہتا ہی مور میں دن قربان پلار میں دن قربان دا دی عزت لفظ دے نو حضور پاک بول آواز ورکا ارمی یا سعدو اولا سعدہ فداک ابی و امی مورو پلار میں دن قربان دا پارلوی سعادتو یو دا حضرت زبیر نو یو دا دنا دا تفدیه شوی دا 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 پار لوی سعادت تی یو وقت که یو دی بقی سر اخوا که غیر زمانه و شوا ما تا چاوی رازه یو دا نبی علیہ السلام غشی دیو دا غلینده در تخیم نو چی بویت نما سنوادرات پراتو آغازه که نما تیوی چی دا نبی علیہ السلام دی شیشه که دن شیشه و او یو چه بوتره و پاقی دا پاس لینده پرتا و غشی پروتو وی دا حضور پاک لینده دا داره غشی چی ماو دا سیو قتل نما غطوی تخطا شوی می دا حضور پاک لینده و غشی ندی می دا حضرت سعد ابن ابی وقاص لینده و غشی دی ناغا ما تیوی تا تا سپته لگی می حدیثی و سر لانده دی کلی اگر لینده تا لانده دا حدیث دی کلیو ارمی یا سعدو فداک ابی و امی اولا سعدا مورو پلار می درنا قربان می دا حدیثی لکلی دی معلومی گی دا چی دا اماغ دا حضرت سعد ابن ابی وقاص لینده دا غار وشن مضبوط قربان صحابه ورکلی حضرت مصعب ابن عمر ما تیر جمعه در طویلی چه کم ده حضور پاک هم شکن او ده پیغمبر علیہ السلام دفاع کول پاگی که شید شو چه شید شو ده اغا صحابی ده چه پا مکه که ده دکم جندو پا مکه که نو ده با ده دو سو درهمو جولا سارا چولو یو به بگالا چو دو نه قیمتی جامع بیشو ده زرگاو روپو جامع بیچولی او چی یو جیوه بی یو زلواق استر دوباره بی غنا چولا بلا بیچولا او پده مخ بانده بی قیمتی اعلا در خم رو بند چولیو ایده ما پا مخ خور و دول پریو ندی او قیمتی سادر بی و مالدار سریو دیر جات مالدار خلقو بی سپت کاو یو دل بی سار جولا چولا ما خام بی بلا بدولا ما خام بی واچولا سار بی بلا بدولا مالدارو قیمتی جامعه بی چولی خوچه کل مسلمان شو
او د اسلام نه پس راغې مدینه منوره ته یو ځل داسې په لاره باندې روان. نو چې کم دوه سادرې دي، یو یې د کمیس په دی ځان نه تاو کړی دی، بل یې د پرتوک په دی ځان نه تاو کړی دی، نو غټې غټې ټوټې ورته لګېدلې دي، شلېدلې دي، نو ټوکړې ورته لګېدلې دي. او د لنګ یو طرف پسې په خاورو راښکې شي، او بل طرف یې دې پنډې ته اوچت شوی دی لکه د بلنګانو غوندې فقیرانو غوندې روان دی، او سر او مخ یې د خاورو نه ډک دی. نو چې حضور پاک ورته وکتل نو په جړا شو. صحابو دي د الله رسول ولې دې وجړل؟ وی د مصعب ابن عمیر هغه مخکنی جن راته رایاد شو او دې اوسنی حالت دی. د اسلام نه مخکې د کم جن دو یو جوړه سار یو ماقام، او چې معمولی داغ به ولګېد په هغه سات به یې جوړه لرې کړه، او د زرګونو روپو جامې به یې اغوستې، او اسلام نه پسې دې بې پروایۍ ته وګوره. د لنګ یو طرف په ځمکه راښکې شي یو بره، او وجود د خاورو ډک دی، او څادر ته غټې غټې ټوکړې لګېدلې دي. نو چې دې شهید شو او کفن ورکړي، هغه مصعب ابن عمیر چې د زرګونو روپو جوړه به په ایمان او د اسلام نه مخکې چولا، سر او غرمه به جوړه بدلوله، او چې کله شهید شو نو کفن نشته، خپل جامع دي، اق جامع دي. نبی علیہ السلام اعلان وکوي شهدا به په خپلو جامو کې ښخاوې، دا به تینو باسه، او دا شهدا به لمبویم نه، لمبولم د دې معنی دي هم د خپل وینو کې، او په دې خپل د رنگ شو جامو کې، دا په وینو له تو پیتو جامو کې خخ کې، صرف کفن په پاسه صادر ور واچو. اذا قیامت پر په دغه له تو پیتو د وینو ډکو جامو کې، او دا زخمونو نو وینې بیګي، او د قیامت پر د خدای دربار کې روان شي. نبی رسول سلام فرمایي د قیامت پر د شهدا او د زخمونو نو وینې بیګي، اللون لون الدم، اغه رنگ به د وینې به وریح ریح المس، او بوی به د مشکو به، خوشبوی به د مشکو به، وینې به بیگی د شهدا او نه رنگ د وینې او خوشبو د مشکو. نو صادر نشته یوې ولا را پیدا کا الان ډېرې، نو چې سر ته را کاږي نو خپې ښکاره کیږي، او چې خپې ولا پټای نو سر یې ښکاره کیږي. نہ حضور پاک نہ چاہتا پوسو کہ سیب سو سرو کو وے سر والا پٹ کے سرے والا پٹ کو پخپو یا والا سلا برواز آواج والا دا گئے والا پخپو آواج دا گرنگی. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ خور والا دو سادر روڑے دعا کہ نبی علیہ السلام او قتل دو سادر بے ویدا سے ہو کہ یو میں دے ترہ لور کے یو بل شہید لور کے تکہ دا شہادہ او کفر نشتا یومی در ترشو یو بل شهید لور که وی سیب یو غط دی یو را کوٹه دی. نو گوره دا صادرو نخوی در ترو نو پکارو چه اغا غط در تره لور چکور کلی وی را کوٹه دا بل. حضور پاک سوی انصافو پکه وی قرآن دازی پی واچه وی که در دکم رسی برا دشو چه در دکم نرسی برا بل چی، نو چه قرآن دازی پی واچه وی لاغا لنده در دو رسی در غط در بل چه ورسی چه سر به ولا پټونو د دبا په ښکارا کېده، او چې خپې به پټوډې نو سر به ښکارا کېده. وی سو سره کو د الله رسوله وی سر ولا پټ کې پخپو ولا غیا واچا. دا د صحابه کرامو شان دي خان، دا د غیب دفن دي. جنازه چې کیږي نو قبرونه کنو ستول کیږي، نو چې کوم باقی صحابه دي نو دا غوی وجودونه ټول زخمی دي. نو قبرونه کنستل بیا او خود کانی دی زمکه دا قبر کنستل هم پکی مشکل و گرانو پکی. نو نبی علیہ السلام ویدا سیو که چه غٹ غٹ قبرونه کنوه، او دعا دعا دره دره پا یو یو قبر که سمده، نو غٹ غٹ قبرونه کنستل، نو دعا دعا دره دره ده یو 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 قبر که سملول، او چه چالا قرآن زیاد وردی قبلی تمخی که ده میرت شو میرت ده دفن میرت چه وطوئی ترجیح چه چالا قرآن زیاد وردی قبلی تکه، چالا کم وردی ورپسی، چالا اغنه کم وردی ورپسی. نو پا احد که اسم یو قلاد دیوال تی تو دی غر دیوال تی تو دی تا طول شو هده اکرام پاغذه که دفن کردی. سرت حضرت حمزه رضی اللہ عنہ یو داغ قرآن ری
حضرت عبدالله ابن جحش رضی اللہ عنہ او یو وسر دغا مصعب ابن عمر دے رضی اللہ عنہ دا درے والا پیو دے کے دفن او دا سے پا دغا چبوترہ کے دے او دو درے شہدہ و نور و قبر و نمشتا رب العالمین قرآن شریف کے دا شہدہ و متعلق اعلان کرے دے دا شہدہ و متعلق ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون بكم خلق الى الله فلار کے مرشو شهداء شو شهیدان دیتا مڑما وایا ظاہر کے فتی مڑما خو اگر دا قبر نہ پس زندگی والا دا مرگ زندگی مش میرے ملوت موائے بل احیاء دا جمدی دی عند ربهم یرزقون دا خدے پنیز بیت روزی ملائی دی او دا غی مثال لتا ہے دا جمدی دی دا اللہ پنیز وطا روزی ملائی گی نو دا دین چیانس تر چیالیت سا کال پس شپک سلویخ تا کال پس سیلاب را پدہ نہ چہ سیلاب را گئے نو دا مقبرہ ہے اوہ جڑا کم دے قبر نو دا طرف کارک او حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ زمانہ دا نا گئے دل تے اونے رو کنو ضرورت دے اونے حرم دے نو چہ سیلاب دا وقت را گئے اگر نہر خدائی شروع کرے وا نہر ہے کنو او دیکھ سیلاب پر آگے تو جی سیلاب راش کو بیا کو آگا چی کم کم دقل کفری نو آگا غار مالی یو سی کن نوری غار مالی یو لی نو دا خود دا شہدہ پکی راخ کر شو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ پکی راخ کر شو نو چی راخ کر شو 44 سال پس پک سال ویخ تب کال پس نو پسینہ دا پاس احلاس کرو دغه چې پسینه لاس پروتو نو صحابه وی چې دا لاس ورته نیغو دا ګور لاس تاسو کوک پاتې شوی دی لاس به نیغ کو ورته نو چې لاس یې اوچت کې نو وینه تر روانه شو شپک سلوېخ تکال لاس یې اوچت کې وینه ته داسې روانه شو لکه د یو جمدی انسان نه چې کله وینه بیگ مړی ته ګورو پکې وینه ته ګورو نو بیا ولا لاس نو وینه او چای وینه نه بندیږي ڈپلے سے روینا پاکی وینا نہ بندے گی نو بے اللہ سرا واقش تو واپس ہے والا پزخم کے خود نو وینا بند ہے ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله او نہ خدای لار کی جملو چھو ملو ورتا مو ہے بل احیاء عند ربهم يرزقون جمدی دی خدای روزی ورکے رزق ورتا ملاوی گی نو دا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ خفد چانفا سسکورا لگے دا تا کده نهر کدائی کیے گی نو دخ پی نیبی نا روانا شوا 46 سال پس زمارونو دیرا عظیما قربانی دے حضرات ورکڑی دا یو بل صحابی دی حضرت قتادہ ابن النعمان رضی اللہ عنہ دا حضور پاک سر اخوا کے ولارو او دا پیغمبر علیہ السلام دفع کولا یو غشراق دا قستر گیا وطنویشتا چه غشی باندې سترګا ولګېدلا نبی علیہ السلام بچ شو ته دې نبی ولار په دې غشی حضور پاک لګېدل نبی علیہ السلام ته دې الله رسول ته بچ شو بیا ځخه بچ شم او دا داسې په غشی سترګا ولګېدا چې دا سترګې دا ګاټې ته لاندې پرې وته هغه لاس کې راوالست بیرته ته روان شو وی دا الله رسول دا سو شو پیغمبر علیہ السلام مبارک هغه ګاټې راوالست او پر اس طرح کے وطا واپس کے خود واپس کے خود او دعا والا اقلا او نو دیوئی چی سنگے گاٹے کے خود دیوئی درد خو ختم شو نظر واپس را گئی دا سی نظر را گئی چی دا مخی نمی پی نظر تیز شو نو دیو تا سوئی صحابہ مجیبو بید اللہ رسول اس طرح کا بہمی خو بیڑاولا نخ کاریو سو نظر خو واپس را گئی بیڑاولا خو بنخ کاری بی اللہم ارزقه جمالا خدای تولا دا مخ کے نزیات دول ورکے او اللہ دا پا دے مخ
زما دفاع وکړه، نو خدای د قتاده د مخ د جهنم د دوړو او لوګو نه محفوظ وساته. صحابه چې کومه قربانی کړې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دفاع کې، دغه مثال نشته. حضرت خیسمہ رضی اللہ تعالی عنہ زویو حضرت سعد، دا غم حضرت سعد نمو، آغا پا بدر کی شہید شوی، زوی بدر کی شہید. نو چی دا احد میدان احد جنگ دے، نو دے پاسے دا وی خد توی خد خوب میولی دا، وی سخوب دیولی دا، وی اغازوی میولی دا، سعد میولی دا چې د جنت په یو خشته باغ کې چکرې لګي، په جنت باغ دی وغه کې ګرځي. ما ورته چې بچي څه حال دې دی؟ وی بابا ډېر زیات خوشحاله یم، ډېر لوی نعمتونه راله پروردګار راکړل. بابا راځي نه دلته مال احواله راځه. ما ورته چې بچي درځم سبا ستا احواله در روانې ما، وی دا خوب مې بیګولی ده. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تجاہلوے وید اللہ رسول خیسمہ خدا سے خوب لی دلے وی انشاءاللہ چیزوی سر خدا پا جنت کی مرگری کی راگ حضور پاک لا وید اللہ سے خوب ملی دلے دا اللہ رسول ما تا دعاو کا جما دا خپل جوی سر خدا. عبی ابن خلف مشہور کافر دے، اگر آگی دی مرگرو تاوی وید ما پزلکی یو ارمان دے، ویسار ماندی دی، ویدام ارمان دی که دا پیغمبر علیہ السلام ما پخبل تور اوالی نو سبی نو موقع مندل حضور پاک پسی گواخی کو دی کرا روان شراغ نبی علیہ السلام تا چاوی سیب آگا دی عبی ابن خلف را روان دی تور اوالی نو تاستان نیت کئی را روان دی. صحابه ورمخ کشو یو ویده وردن بلبل، نبی علیہ السلام یو صحابی دی دانی زمال را که دی تقک مکوی دادما کرد، وی سیب اصلا در باندی را مخی چی غزار در باندی اونکی وی نشی کولی دا نیزه را که دیو صحابی نه حضور پاک نیزه واقشتا خوچی دا عبی ابن خلف را تپا آغا نیزه ولی اوٹس ور دا اوگیو لگی چی اوگیو لگی دا من ریکن او چگی کن وی غرق شما حلاک شما تبا شما مرگرو تی ولی وی دا اوگوره چی وی قتل ملویتی معمولی گون دی داغ دی دا باندی دا خدا نیک بختا ورش دا خلق ان لاسون پریشی وی دی دا خلقو که لیش لیش زخمون دی او سو چغی نوی او تا معمولی گونده چه تا پا لرگی لگی دلی پوٹی زخم هم نشتا معمولی داغ دیو چغی وی وی خبر یا چاوالی ما وی چاوالی دا نبی علیہ السلام نومی واقعی وی دا اگه پنیزه لگی دلی نوی سچلو چو چی پنیزه لگی دلی وی دا ما دی قسمی که دا سر دا ویختون خوب پوری وجود مطلقی گی هم اقصی شوا دا خدای پاک قلت مردار نکو خوچی دا مدینه نراتل نو پلا رکی صرف وطید آقا صرف پا مقام کی وجود طول داست شو لکا پوله پوله سخاش وجوده او قلت خدای پاک مردار یو کافر دی که دا حضور پاک دا لاس نا مردار شوه دی او دا حضور پاک پا لاس لگه دلی دی که دا غنم عبی ابن خلف دی. نبی علیہ السلام فرمائی وی آغا سلیم دیر بدبخت دی یا دا آغا دا لحظ نا پیغمبر زخمی شوی دی یا دا آغا دا لحظ نا پیغمبر شید شوی دی بین اسرائیلو که دیر و خلقو دا لحظ پیغمبران شیدن شوی دی ام دیر بدبخت دی او وی آغا دیر بدبخت دی چی آغا دا پیغمبر دا لحظ مل شوی دی یا دا پیغمبر دا لحظ زخمی شوی دی دا هم دیر بدبخت دی. نو دا مارونو صحابه کرامو دا عظیم قربانی ورکلا لوی قربانی او شهدای کرام چه سمر وغیر تقریبا دفن کلل چاچه دق مدینه منوره تخبل شهدای رولل نو نبی علیہ السلام اغمن اکلل بردو قتلاکم الى مزاجعکم مزاجعهم وی دا مقتولین خبل زینو تا واپس که چه کم زیکی دا دوی نساو دا تا واپس که زنانان قربانه ورکرالل چه ده زخمیانو خدمتو که چهو براوڑه جه صحابه و کوتی لگونده ده کفن دفن نه فارغ شو یو پراپیگنده را ده او پراپیگنده پا حقیقت بناو
ابو سفیان سره د خپل مرګرو مکی ته واپس شو نو روحا وته وای په بدر سره نږدې ولا قرا الته دمه وکړه. نو ابو سفیان دې مرګرو ته وای داسې چل کو چې واپس په مدینه حمله کو. مرګرو ته ویل کوم موږ هم ستړي یو وینه کنه وی صحابه چې دي مسلمانان یو خو ته خلک هم ډېر مړه دي پریشان دي بل ټول زخمیان هم دي او بیغمه بی پته به ورته نه لګي ناګهاني حمله به کو کو ستړي ستومانه زخمیان دي د مړو په غم کې دي نو بس ختم به کو. نبی علیہ السلام ته چې اطلاع راو رسوله وی صاحب ابو سفیان هم لخکر تیاری په روحا کې زر یو سړی اطلاع راو رسوله او په مدینه واپس حمله کوي. حضور پاک فورا صحابو ته اعلان وکړ وی څوک دي چې ما سره روان شي او د کافرو پسې لاړ شو ځکه هغوی زمونږ اراده کوي چې موږ ورپسې لاړ شو. نو خو هغه څوک به راسره دي چې کم کسان د احد په جنگ کې شریک دي چې کم د احد جنگ کې نه دي شریک هغوی به راسره نه دي. نو فورا صحابه کرام اوچت شو وی صاحب موږ ځو کنه ټول بیا تیار شو وی موږ درسره ځو او روان شو همرا و لسد و توی دا مدینه نده او سات ات کلومیتر بار یو دیره حلت نبی علیه السلام سلا صحابه او رسید او رسید تلل ابو سفیان تا چاوی تقوا خوالی خواه که وغید پس رایل بس کافر و تخته ده یا روی طاقت هم نیشت ده چیزو خسرونو فدیک او یاد اصان صحابه کرام شیدان شد دیر لویلوی صحابه کرام او درویش یا دویش کافران پکی مردار شو. خلق وی دیتا گود که او یا مسلمانان شکیدان شدنی پا احد که مسلمانانو بیلات کرده نخم طول درو بیلات تا مسلمان نده بیلات دیتا نوی که دا چانه مدی زیاد روشی بیلات دیتا وی که سوک میدان پریدی پا جنگ که چه سوک پا میدان پاتی شو دا گتا اکلا چې زمکه چاو ګټله میدان چولی و دره د ګټه ده چې چا میدان پریښود او د میدان نه وتښتېده دې ته ناکامي او بیلات وی. نو میدان مسلمان نه دی پریښی چې کوم میدان هغه مسلمان ګټلی دی. میدان د مکې کافرو پریښی تختې ته هغوی کړې ده نو ګټه د مسلمان پرې د هغوی خو نه شوه بیلات د هغوی شو. البته دا ده چې اویا کسان شهیدان شو او تېره جمعه مې درته ویلې ولې شهیدان شو دکا پا غونده چه کم پنزوس کسان حضور پاک مقرر کلیم اغیی لگی و پوٹے اختلافاتو لارا اگر چه علماء ہوئی چه دا اغیی و بل سلاغ اختلاف دا س حقیقی اختلاف نو اجتحادی غونده و دا پیغمبر علیہ السلام دا حکم خلاف ورزی مقصد نو خدا اغیی دا مطلب ہو چه مشر ورطوی چه ما تا نبی علیہ السلام بیلی چه دیدن اما نکو دیگه او دی نور ورطوی چه دا خبر کو ٹک تا ویلی دی دی ویلی دی چې زمون وخه که مارغان تختی او که مون ګټه وکړه او که تاوان نه به کوزېږي خو د هغه مقصد خو تر قیامته پورې دلته ودرېدل نه دي. مقصد یې دا و چې د جنگ په دوران کې به دلته یې نه به راکوزېږي. اوس خو جنگ ختم شو او مونږ په خپلو سترګو وینو چې کافر هغه دی وتښتېدل او ښځې غرونو ته خېږي او منده وایي دقه لږ معمولی غوندې اختلاف خپل میانځ کې راغی او د حضور پاک د حکم معمولی غوندې خلاف فرضي راله. نو الله په دومره خپه شو چې د جنگ ظاهري چې کوم مخه واغې اله وړې کړله او یا کسان جلیلو قدر پکې شهیدان شو. نو یو به اختلاف نه کوي مسلمانان به خپل میانځ کې سره اختلاف نه کوي بل د خپل امیر د خپل مشر د حکم خلاف فرضي به نه کوي. نه نه مسلمان ولې په ډګر واخته دی هر ځای کې مسلمان د ذلت جم تیری او د کافر د لاسه وال او ټکول خوري هر ځای کې مسلمان په غم اخته دی. ولې؟ ځکه د مسلمان خپل مینځ کې اتفاق نشته اتحاد نشته د مسلمان خو د کوم ملک مسلمان ملک په سر چې غم راغی نورې تماشا کوي بلکې تماشا نه دا نور د کافر سره په میدان ولاړېږي. كذا مسلمانان وحدة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. قرآن دا طول يودي پیغمبر دا طول يودي دين اسلام وشريط دا طول يودي بيت الله دا طول يودي پیغمبر دا طول يودي اسلام وشريط وقعبة دا طول يودا منس طول يوشان كي روجي يوشان زكاة حج شريط دا طول يوشان دي بي اختلاف بكذا كمي
مسلمان من حیث المسلم یو بل سره اتفاق نه لري. او خود کې لږ اختلاف راغی خدای ولا څومره ډغره ورکړه، ظاهري ډغره ورکړه. او دا حکم د امیر ز هغه اجتهادي مخالفت او ظاهري مخالفت هم نو حقیقت کې د پیغمبر علیه السلام الله به سونه خپه شو. دین د صحابه او دا ډیره لویه قرباني مونږ ته مخیره راغله. دین ته مونږ ته رسېدلی دی، نو دا دین مونږ داسې په اسانه نه دی رسېدلی، دا په ډېرو قربانو را رسېدلی. دا حضور پاک مبارک غاخ مبارک پکې شهید شوی دی، مات شوی دی، او دا غی دا وجود نوی دی پکې بیدلی دی. او صحابو سونه قربانی ورکړي، او دا الله جی به حکمت هم پدې کړي. هغه خالد ابن ولید درست خدای مسلمان کړ، هغه ابو سفیان چې دا مکی د ټولو کافرانو سردارو درست خدای هغه مسلمان کړ، هغه وحشی ابن حرب د چا د لاسه چې حضرت حمزه رضی الله عنه شهید شو، او د چا د لاسه چې د حضرت حمزه سینه وشلېدله او جگر باندې چکونه ولو لګول او پینه چکونه ولګول. نو یو وخت کې د ته چاوي الک اسلام ویزر مې کیږي مسلمانانو کې مخډیر انتهائی جرم مې کړی لري چې خدای خبر ایمان او اسلام باندې قبول شو کنه. یاره وای چا وته وینا دی بخپله وای وی چا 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 راته وی چې یاره نبی علیہ السلام دې رحم دل دې دیم کې څوک هم ایمان وروړي د هر چا اسلام هم قبلای، او دریم دا دی چې استازی ته خو بالکل غږ نه کوي. نو چې دا استازی چا لېګل نبی علیہ السلام لا، نو زم دا استازو په ډله کې پیغمبر علیہ السلام لا ورل. وې چې څنګه ورل ما او مخامخ نبی علیہ السلام ته کېناستم، دې له شکل نه تورو د وجود نم لږ درونو غټو. ایمان ته نبی علیہ السلام داسې مخامخ وکتل، ایمان ته انت وحشی هلکه ته وحشی، ایمان ته چې او د الله رسول وحشی، ایمان ته انت قتلت حمزه، حمزه تا وجلې دی. اوس داسې خو نه وایي چې او که وایي چې نه دروغ کړی دی، که وایي چې او ما وجلې دی نو دا لږ یو پوټی بیا ادبی کړی دی. وی قد کان من الامر ما بلغک، وی صاحب چې تا ته کوم خبر رسېدلې دی ټیک ته نور یو نه وچ او ما وجلې دې چې تا ته کوم خبر راته درې دا غټ ټیک تا وسنګ راغلي وسه ایمان اسلام راوړل غواړي، ایمان راوړل غواړي. درې زلا د حضرت وحشی ابن ایمان د خدای دومره خوښ چې درې زلا د حضرت وحشی د ایمان په سلسله کې جبريل اسمان عظمه کې تتل راغلي وی او اسلام روڑل غوانو، وی اسلام با می قبول شی، وی او اسلام با دی قبول شی. وی سیب ما خو پی اسلام که دیر قتلونا او ملی کلی دی. فورا جبریل علیہ السلام برا لارا واپس راغی، وی که اسلام روڑی ایمان روڑی، نو دا چه سمر قتلونا او ملی پا کفر که کلی دی دا با تخده ماف کی. وی سیب یوازی قتلونه مړی نه دي، مانه نورم ډېرې غلطۍ او ګناهونه شوي دي، هغې سره به څه کومه. نو جبریل بیا بره لاړه او واپس راغی، وی دا به مور ته خدای معاف کړي. یو غلام د تور د رنګ نه او دومره د حضرت حمزه رضی الله عنه سره کم حالات کړي دي، بل څوک وی به چې لرې کېده تا خو ډېر لوی جرم کړی دی، لیکن خالص د اسلام په مینه کې حضرت جبریل له خدای نه درې احکامات راوړي، یو راوړي بل راوړي بل حکم راوړي، اخیری فیصله دا شوه چې بس ارسه دی خدای بخی خو اسلام راوړي ایمان راوړي. صرف نبی علیه السلام په یو شرط لګاو، وی یو طاقت لرلی شي چې دا مخ زمانه غیب کې چې د جهاد ته لاړ شي او ما سره نه مخامخ کېږي. وی دا الله رسول ولی وی چې تا ته ګورم ما ته د خپل تراغ پرې کړې پوزه پرې کړې شونډې او پرې کړې سترګې را یادې. نو که دا کولی شي نو ایمان خو دې قبول دې ارسه دې خدای معاف کړ چې څه دې کړي، خو که دا کولی شي نو وی بالکل دا الله رسول ورغلم پې نو لاړ جهاد نه اطرافو ته لاړ جهاد.
نو خدای ولې یو بل عجیبا دل یو منقبت ورکو. یو سړی د پیغمبره دعوه کړی وه, مسلمه مسلمه الکذاب, هغه د نبوت دعوه کړی وه, یا د پیغمبر حضور پاک مبارک داغه د پاره یو لخکر لیږه د مسلمه الکذاب د پاره. جگڑا شو خود نبی علیہ السلام پا جن کے غا فیصلہ نشوا, دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا جن کے جوڑے مضبوط جنگ شو. نو وحشی وی وی ما سر وما آغا نیزا گیا وچی پا کم نیزا گیا میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ پا خود کی ویشتے ہو وی اقا نیزا گیا وی دا دیوال شاتا و تا پٹ ناستو ما وی او چوندی کی می دی مسیلمتا قتل مسلمت الکذاب تا کہ دی ممالا کم دے خدای پا گتر اولی یو دے پا دی نیزگی ولو وی ناگا ندی دا دیوال خواکی را تیرے دا بادشاہ دی دا پیغمبر دعوی کردی دا وی چرا تیرے دا وی آگا چون دی کی میں نیزگی محامق کا وہ شغال میکن وی چی ور شغال میکن وی دی من پا دی ناما ویشتا وی چی پا ناما میں ویشتا نو نیزا دی بل طرف تا پریواتا نو چی دا بادشاہ ملشی نو قوم نشی ٹنگی دے مجلی مردار کنو جائے گا کم دا دو متیانو ایمان پرول ٹولو تختے دل دا سیل میں بیا تختے دل نو دبا وے ویچے کل کافر ہوما نو پا مسلمانانو کم یو مضبوط مسلمان شہید کرے دے حضرت حمزہ دے ویچے کل مسلمان شم نو پا کافرانو کم دا سے کافر مردار کا جائے گا دا پیغمبر علیہ السلام پا مقابلہ کی دا پیغمبر دعوی کرے دے یو ویزی آقا دینا پا کوٹے لانو کا اے خلق وی خدای مبخا وی زمانگا کا پیغمبر جی دے مسلما وی آقا تور غٹ سڑے لے وی دو وجہ لے دراوی نیسے وی میں چیز اس کا ماسو کرا نیسی را نیسی میرے سڑے میں دل بیغمت خدای بچ کے بیا دا لوی امارکا دا خود دا غر خواکش شوید ادی وجہ نے رسول اللہ مبارک دو خود سر بڑے رضیات امینہ بوا دیر شہداء خواہ کے دفن دی اس دن کی صبح حج عمرے لارشی خود دو شہداء ملاقات سے زی یو ذریعہ فرمائے احد جبل یحبنا و نحبو وی احد یو غرد منسل امینہ دو منگا مرسل امینہ او یو بل حدیث کی راضی وی دا قیامت پرد بدا احد دا غر اللہ راوالی دا جنت پر دروازہ کی بے ادرائی حکومت سعودی اسم دا احد دا غر دیر احترام کئی گیر چاپی رہتی دا جنگلے بازی زینو کی توکڑی ری دا سیخونو جنگلے او بازی زینو کی ورطا بلفونا لگولی دی بلفونا دا شپی آغا سسرو سشنا آغا غر دا سی دیر خشتا و مزیدار خکاری او یو بل حدیث کے رادی کتا سکالا او خود تلال شے دا غی میوہ اخرے اگی کے او پخواد کرکن بیری ویدا وڑی وڑی میوے اخرے او که میوے نشے خوالے نو دا از غیدار بوٹے پانے اخرے او چھپاوے او خاما خان دا خودی او بوٹے روالے اخرے کے واچھے او دا دا غی شہدہ او زیارت لبا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کل کرتا دا وفات نمخیم نبی علیہ السلام لاب اے شہدہ او دا خود ملاقاتے اخرے او بیا پا منبر باندے کے ناستا او صحابہ کرام اعلانو کا وی اے صحابہ وی زستاسو نمخ کی گورے تلون کے ماں او دا قیامت دا ستاسو نمخ کی روانیم لار در تا برابر ہو دا خدای پا دربار کی بدل از سفارش کم او دا ستاسو دا پارا دا خدای پا دربار کی گواہی کم دا صحابو لوی قربانی تی معلوم شوا دا صحابو سمر لوی قربانی دین و اسلام دا پارا ورکلے دا اللہ لوی با ددم تی معلوم شو او دا اختلاف بانی دا خدای خفگان او دا پیغمبر دا حکم معمولی غند خلاف وردی اجتحادی غلطی پاگی دا اللہ غصہ کے دل او دا مسلمان دا پارک دا مسلمان نسوک مل شو یا شہید شو دا اگر دا پارلوی تسلی دا غٹ تسلی دا سو خبر دی معلومی دے او دا نبی علیہ السلام دا سیرت پا باب کے دا واقع میں در تبایان دعا کے رب العالمین دو ان دا طولو دا غا بیان چ طول مسلمانان ناسو دو حد جدا سمر شہداری یا کم مجاہدین دو حد دی اللہ لول درجات دا جنت نصیبو گردو لکے او دا دین دا پارا چی اگی کم محنتو نکڑی دی خدا اطابا عجر ورکڑی ہو منگ ہم سوال کو بہتر عجرونا او ثوابون اللہ نصیب کے اللہ کم دین دا پارا چی اگی قربانی کردی دا خدا دا دین مضبوط کے او دا دنیا پا گھٹ گھٹ کے پروردگار خور کے اللہ من دا نبی علیہ السلام پا نقش قدم روان کے اللہ دا غید سنت و من تابع دار جوڑ کے دا غید خلاف نم خدای او ساتھے
اللہ تسو پسک اس میں پریشان و ٹینشنوں کے مبتلا دی، اللہ کا پریشان ٹینشنوں اور خوشحال و باندھے بدل کے، رب ذو الجلال دوار و جہان و خیر نصیب کے، دوار و جہان و دشرون و دفتنون پا امن کے ساتھ خدائے کسو مریضان دی دلتا یا پکورن کے یا پاسپتالون کے طور روح صحت و شفا ور کے، کسو کو تنگ دست دی فراخ روزی والا ور کے، کدے چا اولاد نشتا خدایا نارینا اولاد والا ور کے، خدایا چا تا سب پریشانی دی اغوالا پا خیر بدلے کے، خدایا ممدہ بغزون و حسدون و دا مخلوق تشان نفع امن کے اساتے او دا عبادت توفیق را لرا کے، او چا سوک مردگان و فاتسیو دی مغفرتی نصیب کے، او ممتا و زمون کشران دا اسلام و دا ایمان ہدایت نصیب کے. بھائی دوستان دی پٹے لفون اگی دعا گانے غختی دی، یو مرگر دی والد سے بھی بیمار تولا اللہ شفا ور کے، چا دعا گانے غختی دی، خدایا غم در تمعلوم دا اگی دعا گانے در تمعلومی دی، دعا گانے والا قبول کے، آخر وقت کے پکڑی دا کریم نصیب کی، جلال الہی جلال محمد.